نساؤكم حرث لكم خزي ستاسو پسل دي ستاسو دفارا دي انصارو پا مدينة كي دي يهودون دا خبر ازده کري وا چه زنانا سر كورواله كي سيده دا كورواله لار خو يوه دا كما چه حلال خود شاده طرفنا نشي كواله یو سړی د قی سره کورواله کې د کمخې ته عورت کې کې خو د شا د طرف نه کې وایي چې څوک دې شو کې بچی به دې شي او هغه به بدن به دې شي او سترګې به دې شي او دا خبره د یهودو چلولې وه نو انصارو دا اورېدلې وو چې یاره دوی سره خو کتاب دی نو هغوی به هم دا خبره کول په دې کې د مهاجرینو هجرت وکړ هلو مکې ته مدینې ته نو هلته خو دا قیصه نه وه نو بیا دې ښځو دا قیصه وکړه یا د دې انصارو او د مهاجرینو یو بل سره رښتې وشوې مسله رسول الله صلی الله علیه وسلم لرالې یا رسول الله مهاجرین خو یعنی زنانه سره کوروالې شاید لارې نه م کوي شر طرف نه کوي هره کې ځای قیوي او دا خو دې سري او دا دې سري او دا هغو ته خو ناروا ښکاري ځکه چې هغوی د اهل کتابونه اورېدلې نو الله ربالعزت دا ایت راولېږو چې زنانه ستاسو فصل دي فأتوا حرثكم أنا شئتم نوراتك كوي پسل خپل ته په کومه طریقه چې ستاسو خوښي ګوره په کومه طریقه چې ستاسو خوښي کوم ځای چې ستاسو خوښي نه دی ویلی لکه چې لار چې کومه حلاله ده او جایز ده هغه یو ده خو په کومه طریقه چې دې خوښي الله د هغې اجازت ورکړی ده د ځان نه اوبه کې بیا د تقوا ده قیدونه میدونه دا لګوي داسې زموږ دې طرفونو داسې د ځان نه لګوي چې الله ربالعزت اجازت ورکړی دی نو موږ څوک یو چې بیا په خبره کې قیدونه او شرطونه لګوو وقدموا لأنفسكم أو مخكي ولي قيد خبل زانون دبارا خبل زانون دبارا مخكي نيك أعمال ولي قيد تلت دا خبر الله ولي كي يوم مطلب دي داري چه سرد دي كوروالي نيت دا ساتا چه زچ دا كوروالي كوم وادكم دي دا پارا چه دا زنان زان بچكم أو دا الله بندگيوكم نو الله دا لبلي كوروالي واجر در كي نیت کو رڈی لوی اثر یو رے فمون تی غافل ہے شہوت ہم پورا شو اجر ہم ملو شو نزل تے مطلب دائرے چی کوروالے کے کو اخرت لپا کم توخا ولی گا نو اخرت توخا دی سی چی تا نیت دا عفت او دا تحارت وساتی دا عبادت شو تا شام بعض مفسرین وی قدیمو لنفسکو میری نیک عمل بچی اصل کی گورے دا خزو خاون چی یوزے کی گی کنا اصل مقصد آگا دا نسل باقی پاتے کے دل دی شہوت پا کے عارضی رازی دا یاد کئی اصل مقصد شہوت پورا کول ندی اصل مقصد سدے چی نسل پاتے شی شہوت پا کے منز کے را گئی او ذکر رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی دا دیسی زنانے سر نکاو کئی چی بچی دیر روڑی ولی چی دا امت دیر شی دا دا د بيدینو نه نه طریقې زده کړې ده بچي او دوی اچي او یاره زاریږه به یو بچی او سری دې تعلیم یافته سره یو بچی هغه یو تیم په دې طرف روان شي چې بیا ټول بر جاړي یا یو چې مړ شي بیا دوی ناشي رزق خود الله په لاس کې دا چې ها د بچو د پاره وخت برابرول شریعت کې دي گنجائش دي هر چې کال په کال لازم دي تربیت مسله ده د مال مسله ده د مور د بدن مسله ده د بچی د صحت مسله ده وقفه کولی شي دې گنجایش په شریعت کې شتي خو بالکل بچی بندول ده حرام دي الا چې سقه ډاکترانو وایي چې نور زنانه بچی نشي راوړی دې ته لوی نقصان دي هغه جدا مسله ده دغه شان دي کې دا بعض مفسرین یقدموا لانفسکم یعنی اخرت لپاره نیک اعمال ورسره لیږي واتقوا الله ویریږئ د الله نه پرون چې ما کوم آیت ذکر کړو چې شیخ ابن عثیمین به ډېر وي هغه دا دی واتقوا الله ویریږئ د الله نه واعلموا انکم ملاقوه او پوه شئ چې تاسو د هغه سره میلاوېدونکي یئ وبشر المؤمنین او زیری ورکه مؤمنانو ته فایده یې ده که دلته ښه او په دې زړه ولیکه دا الله د پولو چې خیال ساتي الله به دله زیري درکوي دلته ځکه دا خبره وکړه
پولی د الله لکه مثال کې دلته داسې ذکر شو چې حیض کې زنانه ته مه نږدې کېږه، په بله لار ورسره کوروالی مه کوه سوای د هغې نه کومه چې جایز ده. دا پولی د الله دي چې د دې دې خیال وساتو. وبشر المؤمنین مؤمنانو له زیر یې ورکړه. خو دلته الله دا ولې موږ ته وایي په منځ کې چې تقوا ځان کې راولئ، چې تقوا د پکې نه وي ته د دغه ناروا کارونه ځان نشي لرې ساتلی. خو چې سړی زنانه سره په دوبور کې کوروالی کوي خو تقوا پکې نشتی کړی. یو سړی په حیض کې زنانه سره کور والی کې خو تقوا پکې نشتی کړی. نو خبره بنیادی په تقوا ولاړه ده. الله دې موږ کې پیدا کړي. ها تقوا خبره ذکر کړه. نو اوس یو تقوا سره یو خبره سره تعلق ساتي، هغه ذکر کړي، هغه دا چې د الله د نوم به قدر کوئ. د الله نوم دې دپاره مه استعمالوه چې ته به د نیکیانو نه پې ځان بندې. لکه بعض خلک څه کوي، زما دې په الله قسم وي که زه د پلاني تپوس له لاړم، نو ظالم ته ګوره کار کوي د ګناه، نوم یې پکې د چا استعمال د الله. بې ادبي ونه کړه. یعنی کوم رب چې تا ته ویلي دي تپوس له لاړ شه، د هغه رب نوم علي چې تپوس له به نه ځم، زه به د دوی جوړه نه راولم، زه د عبادت پلانې نه کوم، زما دې په الله قسم وي. دا خو بیا دبی ده. الله وی داسې مه کوئ. د الله د نوم نه، د الله د نوم دې دپاره مه استعمالوئ چې تاسو به د نیکیانو ځان بندوئ. ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم، او مگر زوی نوم د الله نخه دپاره د قسمونو خپلو، ان تبروا چې تاسو به نیکي نه کوئ. دلتا اصل کې لا ټکی د عربۍ پټ دی. لی الله تبرو چې تاسو به نیکي نه کوئ. د الله نوم دې دپاره مه استعمالوه. نخه دې ته جوړه کړې ده. نخه څنګه؟ لکه یو سړی ځان ته نخه ودرېږي که نه اولي په مخه، نو د الله د نوم نه نخه جوړه کړې ده په مخه ډز، او د الله نوم الی او ځان پرې نیکیانو نه منع کوئ. څو به ګټه بې ادبي ده چې زه به نه کوم د نیکۍ کار. وتتقوا او تقوا به نه کوئ. وتصلحوا بین الناس، او جوړه به نه راولئ په منځ د خلکو کې. څومره لوی ظالم دي. قسم یې په دې خوړلې دی چې تقوا به نه کوم، دینداري به نه کوم، او د خلکو منځ کې جوړ جاړی نه راولئ. لیدلی نه بس د خولې نه پشم روان سوج په الله قسم یې که د نن نه بعد به دې کور کې پرېښو. د دې د کار به دې د ګناه کوي که عبادت کوي؟ او نوم د الله استعمالوي. نو دلته دا خبره یاده کوي. حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي کله قسم وخورم بیا راته د هغې نه بل کار غوره ښکاره شي، نو دغه قسم مات کړم او غوره کار وکړم. خو دلته خو ګناه ده، لازم به ماتې. دا قسم به مات کړي، کفاره به ورکړي، او هغه کار به وکړي کوم چې عبادت دی. داسې نه چې سبا له ته ما پسې راشي ما نه تپوس کوي چې ما قسم خوړلی چې زه به د خپل ورور تپوس نه کوم، ماتولی شم. دا د تپوسونه به نه کوي. دا ماتول واجب دي، ځکه تا قسم خوړلی چې زه به ګناه کوم. اوس به ګناه سرته رسی سه. والله سمیع علیم، والله اوریدونکی پوه دی. لا یؤاخذکم الله باللغو فی ایمانکم، نه راګیری تاسو لره الله په عادتي قسمونو ستاسو. عادتي قسم اسی په دې خوله راشي بغیر د قصد او ارادې نه، الله په دې رانیونه کوي. الله رحم دی. تاسې دې کې دننه دا قسم ورای چې سړی داسې غوسه کېږي چې بالکل په ځان نه پوهېږي، په دې قسم به الله تعالی رانیسي. هغه قسم به الله تعالی رانیسي. ولکن یؤاخذکم بما کسبت قلوبکم، مگر رانیسي تاسو په هغه چې کړي زړونو ستاسو. قسم د زړه نه کړی، په دې رانیوه کېږي. بیا دا پوره کې کدی پوره نه کو نو بیا کفاره ده داغې. والله غفور حلیم، والله ډېر بخونکی صبرناک دی. لکه چا نه دغه کار شوی چې د الله نوم یې استعمال کړی دې دپاره چې ښه کار به نه کوي، نو توبه دې وباسي. او صبرناک دی الله. صبر د الله ښکاره دی. رابه شي قرآن نورو ځایونو کې که چېرته الله دا خلک او دا مخلوق د دوی په دې هر ګناه رانیوی که نه، الله وی په دې ځمکه به زنده سری نه وی پاتې شوی.
خدا الله مهلت ور کی ټیم ور کی در الله صبر ده.